انتخابات حتی اگه ناقص هم باشه بهتر از یک حکومت نامشروع است. چون در 2014 زمانی که دوره قانونی رئاسه جمهوری ما ختم میشه و میاد رای که مردم به ما دادن ختم میشه، دو وقت حامد کرزی رئیس جمهور مشروع افغانستان نمی باشه، حتی یک روز بار از روز مشروعیت ما از بین میره. سلامونه و خیچه ریزه زبه ساعت ما تاسل تولو نیوز الورنه ده تودی خبری خبروانی لیدون است. افغان ولسمشر په ټاکلي وخت د ټاکنو د ترسره کېدو تر څنګ لویدیځو هیوادونو ته خبرداری ورکړ چې د افغانستان په راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کې دی لاسوهنه نه کوي. افغان ولسمشر حامد کرزی ټینګار وکړ چې د ټولو اندېښنو سره سره به د ولسمشرۍ راتلونکې ټاکنې پر ټاکلي وخت ترسره شي. ښاغلي کرزی چې یوه خبري کنفرانس ته یې خبرې کولې وویل د حاکم نظام د مشروعیت لپاره آن نیمګړې ټول ټاکنې هم غوره بولي. دغه راز حامد کرزی بهرنیو ته خبرداری ورکړ چې د ولسمشرۍ په راتلونکو ټول ټاکنو کې دی لاسوهنه نه کوي. درنو دوستانو، زموږ نننی بحث همدې موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ د دغې بحث میلمانه دي د سیاسي چارو څیړونکی حسن مبارک عزیزی، د ولسي جرګې پخوانی غړی عبیدالله اڅکزای، او د سیاسي چارو څیړونکی انجینیر مطیالله خروټی. تاسو ته ښه راغلاست، خپل ته په خیر راغلئ. انجینیر صاحب، تاسو ته د ولسمشر حامد کرزی د اوسنی موقف چې د راتلونکو ولسمشرو ټول ټاکنو په اړه باندې د نیولی دی، ستاسو نظره تر کومه ځایه پورې دغه موقف یو ډول قاطعیت د وښودو چې په اوسنیو شرایطو کې یو شمېر نړیوال رسنۍ یا ځینې خلک داسې خبرې کوي یا داسې ګنګوسې دي چې په دغه شرایطو کې د دې ضرورت دی چې باید دغه ټول ټاکنې وځنډېږي یو څه وخته وروسته، او داسې اوازې هم موږ تاسو اورېدلې چې لویه جرګه به راغوښتل کېږي او دغه ټول ټاکنې به ځنډېږي. خو دای وایي چې په هر قسم صحیح د ولسمشرۍ ټول ټاکنې به یې ترسره کوي، او بهرنیو ته هم وایي چې باید په دغه ټول ټاکنو کې نور دوی لاسوهنه ونه کړي. ستاسو نظره دغه قاطع موقف دغه تاسو څه بولئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سر کې زه خپل سلامونه د تلویزیون درنو لیدونکو ته، د میز میلمنو ته، تاسو ته او محترم تخنیکي همکارانو ته وړاندې کوم. وګورئ، نن سبا موږ په هغه موقف کې قرار نه لرو. یو حکومت باید په هغه موقف کې نه اوسي، په مجموع د افغانستان د اسلامي دولت په هغه موقف کې نه اوسي چې نور نو د احساساتو او عواطفو نه خبره اوسي، او نور د احساساتو او عواطفو نه باید کار واخیستل سي. هغه وخت نور ختم ده، هغه خبره خلاصه ده. اوس باید د عقل نه کار واخیستي، اوس باید د سنجش په اساس اجراات وسي. تاسې وګورئ، د افغانستان د اساسي قانون په 16مه ماده کې په وضاحت توګه ویل سوي دي چې څه وخت ټول ټاکنه کېږي او په کومو شرایطو کې ټول ټاکنه کېږي، او څوک کوی سي په دې ټول ټاکنو کې شرکت وکړي، او البته د ریاست جمهوري په ټول ټاکنو کې. دا چې موږ د اساسي قانون نه ګویا عزول کوو او اساسي قانون پښو لاندې کوو، نور مسایل پکې راوړو، هغه نتایج دغه نن سبا موږ تاسې ګورو چې عملا یوولس کاله اوسو چې دنیا ټول نړۍ همدلته ده، او موږ یو خطوه مخکې نه یاست تللی. نو بینان اوس د احساساتو نه کار اخیستل وخت نه ده. بیا په مجموع کې اوس راځم، په مجموع کې خبره دا چې جناب ولسمشر خپل خبرو کې ویلي چې د نامشروع رئیس جمهور نه نیمګړی ټول ټاکنه درسته ده، زه په دې خبرې سره بدبختانه نشم موافقه کولی. په دې وګوري، نیمګړی ټول ټاکنه هم بیا نامشروع رئیس جمهور منځته راولي. نیمګړی ټول ټاکنه څه شته وایي؟ موږ نیمګړی ټول ټاکنه هغه ته وایي چې پکې ګویا قانون مراد نسی، قانون په خول باندې وسی، در غلې وسی، هغه ځایو کې چې مثلا باید انتخابات وسی هلته انتخابات نه کیږي. په مثال دا تیر د ولسي جرګې انتخابات کې چیرې موږ ورته وګورو، یوازې یو ولایت مثال توګه غزنی ولایت موږ مثال کړو، په غزنی ولایت په اکثریت ولسوالیو کې هیڅ ټول ټاکنه ونه سو. پایله موږ ولیده، پایله نتیجه ولیده چې هغه چې ولسوالیو کې ټول ټاکنه وسو نمایندګان یې راغلل کېناسته، او په غزنی ولایت کې همدا اوس موږ چارجېبي کوو، امن نسته، امنیت مکمل توګه نسته، تامین نه ده، بازسازي پروګرامونه نستي، ولې چې هغه نمایندګان په پارلمان کې نسته دغه ولسوالۍ چې پکې ټول ټاکنه ونه سو. او که چیرې نیمګړی انتخابات وسي او ریاست جمهوری گویا په نیمګړې انتخاباتو باندې خپل رئیس جمهور تعیین کی، زه په اطمینان تاسو ته وایم چې دا به موږ نامشروع رئیس جمهور ته به حقانیت ورکوو. په دې مشروع رئیس جمهور هغه ده چې د انتخاباتو په اساس او د اکثریت رای په اساس راغلی. که چیرې نیمګړی انتخابات وسي، طبعا نامشروع رئیس جمهور باندې سر راځي. نو بینان بیا هم لازم چې دغه خبرې د احساسات و عواطفو نه منشأ اخیستی. زه فکر کوم نور احساسات دغه احساساتو زیږنده تاسو څه بولئ؟ یعنې ولې داسې یو احساساتي پرېکړه ترسره کېږي؟ دې په ځای باندې چې دا ډېره مهم موضوع ده، د افغانستان د ولسمشرۍ ټول ټاکنې دي، او باید په ډېر دقت سره دې ته پام وشي. ګورې، پرېکړه یا فرمان یا قانون یا مقرره طرزالعمل یو طرف دی، او وخت چې خبرې کېږي یا پرېس کنفرانس کېږي بل طرف مثلا
مسئله بل طرف ده جناب ما برای جمهور چه زمان دی ملګرو ملتونو د کنفرانس نه راغی ټول مطبوعات میډیا خلک دا تقاضا درلوده چې بعضې خبرې دوی جلاد ماب نه هوا وري چې ګویا څه خبرې هلته سوي څه پرېکړې سوي څه مسایل سوي وو دلته هغوی چې هلته ولیده او دلته چې عملاً راځي ګوري یو دغه د مطبوعاتو له خوا نه بعضې خصوصي مطبوعاتو له خوا نه نظام سره لوبي او مثلا د افغانستان د ملي حاکمیت ملي تمامیت ارزي سره لوبي دا خود په خود سړی په احساساتو راولي بعضې اشخاص افراد نامطلوب اشخاص افراد بی هویت اشخاص افراد چې اصلا هیڅ معلوم ده چې دی څوک ده تحصیل څومره ده آیا پخوانی وکیل و آیا کوموار د سیاست په لاره کوم پخی قدم ایښی ده آیا تحصیلات لري آیا کوم مشکل د افغانستان ورسره سته که نه بعضې میډیاوو ته راځي چې هغې سیاسي کارپو په نامه د حکومت باندې د حکومت د افغانستان د اولیا منافع په ضد غږېږي د افغانستان د دښمنانو په ګټه هغه خبرې چې د افغانستان د همسایګانو د جاسوسي استخبارات له خوا نه کېږي هغه خبرې دی تکراریي د بېلګې په ډول دغه ډول کار شاسو تاسو اشاره وکړه که یوه بېلګه وړاندې کوي چې تروسه پورې په مطبوعاتو کې څه داسې موضوعات باندې بحث شوی چې هغه د افغانستان ملي ګټو ته ډېر ښه شې تاسو اشاره وکړل وګورئ په اصل کې په افغانستان کې تر دغه ننه پورې چې موږ د تناسي شخصا مثلا ځان اول ته مثال معیار ما ته معین نه ده چې تاسو انانس ورکوئ چې انجینر متیالله خربري سیاسي کارپو د کوم معیار په اساس زه سیاسي کارپو یم دغه معیار سیاسي کارشناسانه تعین نه ده یو دوم زمانی چې یو کس یو بحث ته غوښتل کېږي هغه کس په هغه بحث کې معلومات نه لري صرف غواړي چې ځان تشریح کړي یو او دوم هغه مرجع له خوا نه چې دی ګویا استخدام سوی ده او د هغه مرجع د استراتیجي اهدافو د ساتلو په خاطر افغانستان اولیا منافع په خو لاندې کوي دغه طرح کېږي د دیورن مسئله پر عقل ګوري بعضی اوقات بعضی خبری پورته کیږي بعضی که اشخاص افراد چې ګویا بیا هم درته وایم چې سیاسي هویت معلوم نه ده هغه جګیږي چې د دیورن کرخې باندې بعضی تفسیری کوي چې هغه د هیڅ افغان د منلو وړ نه ده یا مثلا د هلمند اوبو چې ایران ته زموږ اوبو ځي هغه په عقل بعضی خبری او تفسیری کوي چې هغه هیڅ د منلو وړ هیڅ افغان نه ده همچنان د 2013 کال نه وروسته ګویا داسې تفسیری کیږي چې دغه زموږ او تاسې دغه ملي اردو کې چې همدا اوس وزل کیږي خو زما او تا ورور ده که نه پنجابی خو نه ده یا ملي پولیس کې خو زموږ او تاسې ورونه دي چې وزل کیږي همدا اوس چې دفاع کوي ملي پولیس ملي اردو دوی داسې د دوی روحیې ته هغه ورکوي لکه چې د افغانستان د دښمنانو ورکوي چې ګویا 2013 نه وروسته دغه عسکر چې وځي دغه ملي اردو هم منحل ده دغه پولیس هم منحل ده ګډوډي راځي او ټول ځای لاس ګوره دغه خود په خود هغه تبلیغات چې د افغانستان دښمنانې کوي خو دوی بیا یو شي ته اشاره کوي دوی وایي چې دا هر څه د دوی دپاره کوي چې دغه نظام تقویه شي تر څو دوی هغه خپلو خالیګاو چې دغه نظام یې لري هغې ته دوی هغه ورته په ګوته کړي او هغه خالیګاو معقول خبره ده ګورئ زمانی چې زه په نظام باندې انتقاد کوم یو لار خو مسئول ته خیم د مطبوعات درنه خو مسئول تا نه پیژنی نه ولسمشر مطبوعاتي ناست درلوده د رئیس دفتر څخه په مطبوعاتي ناست کې پښتنه کوي هغه څوک د تلویزیونو کې چې کینی د میشا او ته خبرې کوي یعنی د سیاسي چور څلون کې په تر اوسه په دې باندې ولسمشر هغه کوي خو هغه سات کې نه ولي دغه تاسو نظر ته هغه سات کې ممکن دی غوي په افزه کې دا مثلا نه بل مثلا دا تاسو د خلکو په نمائندګۍ د پروګرام د خلکو وخت ځای کوي خلک تم تویل تودی خبرې راسي تلویزیونو شاته کینی تاسو د غوي په نمائندګۍ موږ نه پښتنه کوي او موږ هغه نظر شو که او د هغوی مفکورې ته د هغوی روحیه باندې سل فیصده تاثیر کوي که موږ هغه خبرې وکړو چې د آیسای استخبارات ما خبرې کوي یا د ایران استخبارات ما خبرې کوي د افغانستان د اولیا منافع په ضد نو دلته د افغانستان د اولیا منافع ملي منافع موږ په خو لاندې کړی نو متاسفانه بله مسله م سته ما دا تېر سالې د ساتو کې بعضې تلویزیونونه واورېده بعضې هغه سیاسي کارپوهان از بعضې خلک چې حتی تر معینیت پورې هم کار کړی هغوی وایي چې دا ملي منافع تشریح سوی نه ده ملي منافع چې ته وایي زه دې سوال کوم چې وروره آیا دا د رئیس جمهور دنده ده چې تاته ملي منافع تشریح کړي زمانې چې ته په کامل کورنۍ کې نوی پیدا کېږي تا غوږ کې ملا اذان کوي دا تا د مور و پلار وظیفه ده چې تا ته د اسلام دین ته راولي دوم وخت چې وکلن کېږي ښي لاس چپ لاس د پېز لاره در تخیبیه مکتب تا دلیگی خود به خود حقه تا کورانه دنده ده چه در تشخیص که چه ملی منافع چشته وایی ملی منافع دیتا وایی چه در عامل عام لاره ما بنده و دخل در ملی منافع پزده و رکرده ملی نور ملی منافع خود درک پوری یعنی کس مگفت هست و گرو در افغانستان و لست و گرو افغانستان و لست ملی منافع دیر خیلی پیجنی دوی خپل ملی گرد پیجنی خب همیشه ویل کیگی چه ستون در پاک چه که چه پلاس که قرار داری همیشه ملی گرد دیگه چه تر خورلنده شوی چه اگه مثلا چارواکی دی و همیشه در گزارشون هم گفت هست رو دلی دی دیتر چنگ نمیدی منافع تو هم نه
اساسی قانون چا تر پولند کړم شه ولکې هغه چارواکي چې هغه پلاس کې قرار یې اساسی قانون تر پولند کړې زما کو غصب چا کړم دوی همدا کسان چې زما کو غصب کوي زور وکان خو ټول ارت دوی ته بیا متوجه کی ساده سب ډیر معقول مسائل ته تاسو اشاره وکړه خو دغه تاسو میډیا استه چې بیا هم مسولین دا وایست چې دغه سړی دا کار کړی دغه سړی دغه سیاسي کار په هاندي چې بعضی سیاسي کار په هاند متاسفانه یوازې خکنځل زده دی یوازې مثلا تخریب کول زده د لارې هغه سم لار خود لرته زنه مثلا دغه فساد عوام لو خانه کول دا غټ لوی خدمت ده دا ملي منافع په زړه عمل نه ده یا کوم وزیر کوم وکیل کوم موین کوم رئیس کړي افغانستان دولیا منافع په زړه کار کوي یا گویا خیانت کوي یا رشوت خوري دی غرش افشا کول یا ازمکه غصبې دا ملي منافع ته خاغنه ده صدمه ور کول ده بلکې دا ملي منافع تقویه کول دي اما دا خبره ملي منافع ته ضربه ور کول ده چې زمو ملي پولیس ملي اردو وګه یې ناس پرود ده په سرحد کې ال سرحد دفاع کوي او دلته زور په سبب بولان شروع کړي دي چې امریکایان وته بیا داسې کیږي یا ما په بولان شروع کړي چې امریکایان وته زمو مادن به سوق استخراجي زمو د مادن امنیت و خدای روته وره په ټول دنیا کې په ټول نړۍ کې داسې ملک ست چې د امنیت د خارجان له خوا خستن سوی داسې ملک تاسو لیدل دا چې خپل منابع د خارجان له خوا په واسطه قصي امنیت و خصي به استخراج خو دوی دغه ته شنه کوي نرسب یعنی په دالته یو لاس کال نړیوالو پښتون کې هغه امکانات چې افغان حکومت ته دوی پلاس کې ورکړي تر اوسه موږ په دې باندې ونه ته چې اقل نه خپل انرژي برق هغه یو څو فیصد خپل انرژي د موږ تاسو ماده کړم دا دوی وسی وچ پوهه له سره کولای شي برنی ودن موږ تاسو باندې برق بند کړي په یو بل یو سی وچ کار دی اې دې تر څنګ مثلا د قانون استره ته تاسو اشاره وکړه د اوس ګونګسي دي چې هغه قانون چې هغه مثلا زره ودن د په هغه باندې ورکړ شوی قراردادونه باندې هغه په ډیره کمه ګټه هغه ته په نظر کې نیول شي یا دولس د فساد لامل نه هغه ته دولس موارد دي چې هغه باندې بس وشو دا هغه ما هغه دي نقاط چې خلق سره آیا دغه چې تاسو موږ ورته سیاسي کار په هانو په غړل کې زمين کوم ورې دی ټلویزیون لري نه یو وخت په یو وزیر باندې انتقاد وکړي چې جناب وزیر صاحب دغه برق ته چیز نه استیم دادي سویچ ازبکستان سره ده او ته چې دغه وزارت یو غریب مسلکی مسؤوله تا دغه وزارت ساتل او میشه در سره مرکی گیری چې کیږي چې بندونه جوړ کته وای بندونه باندې زیات پیسې لګیږي نو بنان دغه کمی پیسو باندې نکی یا مثلا موږ د مادن استخراج بکنه ما خو روز اونید فقط انتقاد د حل لارې اس موجود نه ده او اخر دا کی چې ولسمه دغه احساساتي هغه وکړي برخورد وکړي احساسات نه کار وکړي نو ګوزیر من نه کوي نصر از سب تاسو ته راځو تاسو فکر کوئ د راتلونکو ولسمشر ټولټاکونو تر سره کېدو په اړه باندې ولسمشر چې کوم موقف ونیو او د ویل چې په هر حالت کې چې دوی به ولسمشر ټولټاکنه دوی تر سره کوي مخ کې نرسم په دې باندې بحث وکړو ولسمشر هم ویل چې د حاکم نظام د مشروعیت لپاره نیمګړې ټولټاکنه دای غوره بولی تر کومه ځای پر تاسو د ولسمشر دغه نظر سره موافق یاست بسم الله الرحمن الرحیم زم خپل ور تاسو میز کرا سره میرمنو او د ټولو ټیمز د مرتلوزن ټولو لیدونکو ته نیک هلا او سلامونه موضوع د انتخاباتو د ریاست جمهوری ده چې رئیس جمهور د مطبوعاتي کانفرنس لري دا اعلان وکړ چې د اساسي قانون په اساس چې کوم معین یا ټاکل شوی وخت د ولسمشریزي او د ریاست جمهوری انتخابات باید ترسره شي انتخاباتو دا ډیره ښه خبره ده زه په دې باندې ډیر خوشحاله کیږم چې اساسي قانون تطبیقیږي او په ټاکلي وخت باندې انتخابات تر سره شي ولی دغه لپاره بعضی شرایط دي ترڅو چې په یو هیواد کې امنیت او ثبات ټینګ شوی نه وي ترڅو چې په یو هیواد کې دغه هیواد افراد په هغه کې خپل ځان ساتلی ونه ویني په هغه کې د خپل مال د خپل عزت د خپل ناموس مسؤول ونه بولي هلته د دې معنا دلته چې هلته هیڅ قسم قوانین حکیم ندی ثبات نشته امنیت نشته او حق قانون خالی یو متن د لیکل شوی متن ده نور څوک هر څوک چې خپل حق خپل سری کارونه چې کوي هغه ته ادامه ورکوي انجینر صاحب یو ډیر ښه ټکی ته اشاره وکړه چې د اساسي قانون د یو شپیتم ماده په اساس باندې انتخابات باید آزاد وي عمومي وي پټو او مستقیمو رایو په اساس باندې باید ولسمشر وټاکل شي نن تاسو وګورئ انجینر صاحب د غزنی ولایت مثال درکو زه به هم غزنی ولایت څخه مثال وګرځم چې هلته ما وظیفه اجرا کړې تقریبا څلور کاله زالت مسول پاتې سم غزنی ولایت یو نه امن ولایت او په هغه کې اته لسول سوالي په شمول دی مرکز دی دا بیا په هلته درې قومونه دي یعنی تاجک هزاره او پښتانه دي څوار لس نیمه ولسوالي د پښتنو دي درې ولسوالي د هزاره دي
مرکز کې تاجک او پښتانه او هزاره ټول شامل دي. ولې تاسو وګورئ چې د پارلماني انتخاباتو په نتیجه کې د درو ولسوالیو نمایندګان راغلي دي، یعنی د دغو درو ولسوالیو نمایندګان نن په پارلمان کې حضور لري. آیا همدغه د درو ولسوالیو نمایندګان د ټول ولایت نمایندګي کولی شي؟ نشي کولی. د نورو ولسوالیو خلک نه دي راوتلي، نه ده ځکه دلیل یې دا ده چې په هغو ولسوالیو کې قطعا حکومت حاکم نه ده، حکومت هلته نشته. او په خپله باندې رئیس صاحب جمهور او دولت دا منلی ده چې په دغو ولسوالیو کې مونږ حاکمیت نه لرو. ځکه یو څو ورځې مخکې تاسې په یاد په مطبوعاتو کې هم دا خبره ډېره ګرمه وه چې پاڅونونه شروع شوي دي، او د دې پاڅون تر شا مختلف کړۍ لاس لري چې څنګه دا پاڅون شروع شوی دی، څوک دي هغه خلک چې پاڅونونه یې کړي دي. د اندړو په ولسوالۍ کې یو کال مخه حکومت دا اعلان کاوه چې اندړو ولسوالۍ زموږ په کنټرول کې ده، او پاڅون چیرې کیږي؟ پاڅون هم په اندړو کې کیږي. آیا دا پاڅون د حکومت په خلاف ده او که د مخالفینو په خلاف؟ یو خدا پوښتنه ده. بیا څه وخت چې پاڅون شروع کیږي بیا دا اعلان کیږي چې د اندړو ولسوالۍ له مخالفینو چې پاکه سوې ده، یعنې د دې معنا دا وه چې تر اوسه پورې په اندړو ولسوالۍ کې حکومت حضور نه درلود او واقعان یې نه لري. همدارنګه زه په خپله د پکتیکا ولایت اوسېدونکی یم، دا نن په 22 ولسوالۍ چې 18 رسمي او 4 غیر رسمي ولسوالۍ د پکتیکا ولایت ده، یعنې په تر مرکزه تر ټول یو له ارګونه پرته ټول ولایت چې ده دغه 21 ولسوالۍ چې ده د طالبانو تر حاکمیت لاندې دي، په دې کې شک نشته. خالي یو دور د رئیس جمهور یو لطف وي او دا اعلان دی وکړي چې نور پکتیکا ولایت ما طالبانو ته وسپارو، جنجاله به خلاصو. دا کم مزاحمت چې د مخالفینو په وړاندې ده له دغه مزاحمت به هم ووسي. دغه یو اعلان دی دی وکړي بس تاسو ویل چې ولسمه دغه خبره تاسو راځم ته خبرې راځم خبره ښه خبره ده. خوغه د زم د انجینر صاحب خبره ځکه تاییدوم چې عقلانه فکر باید دلته وشي، حقیقي وضعیت باید تحلیل شي، فکر په هغه باندې وشي. آیا وضعیت دې ته آماده ده چې زه انتخابات وکم؟ آیا د افغانستان خلک صندوقونو د رای ورکولو دپاره مرکزونو ته تللی شي؟ څه وخت مکتب یو هغه مرکز ده چې هیڅوک مخالف دی، هیڅ په تاریخ کې د انسان په تاریخ کې هیڅ قوم هیڅ نژاد او هیڅ علاقې د مکتب او د پوهنې په وړاندې یعنی تهدیدوي نه. څه وخت چې د تا شاګرد په یو ولایت کې مکتب ته نشي تلی، نو څنګه مرکزونو د رایو مراکزو ته دی ولاړ شي؟ نن په پکتیکا ولایت کې تاسو وګورئ د پوهنې وضعیت هلته څنګه ده، صحیح وضعیت څنګه ده. هلته ټول خلک په ولایت په مقام کې سره یوځای شوي دي، دغه څو یو ګروپ د مافیا هلته جوړ شوی وي او بس هغه مافیایي کارونه هلته کوي، نور دا نشته چې هلته حکومت حاکم ده. په دغسې وضعیت کې زه فکر نه کوم چې د جلاد مواب جمهور رئیس همدا خبره دې عملي شي. بیا راځم دې ته وایم چې د اساسي قانون که چیرې زه په دې خوشحاله کیږم، په دې باندې ټول ولس خوشحاله کیږي چې اساسي قانون تطبیق شي، خو د اساسي قانون یوه برخه دې نه تطبیقیږي، مکمل دې تطبیق شي. په یو شپیته په ماده کې د اساسي قانون کې دا ذکر راغلی دی چې دا انتخابات باید آزاد وي، عمومي وي، د مستقیمو او پټو رایو په اساس باندې ولسمشر انتخاب شي. د دې دپاره تا زمینه مسایده کړې ده؟ اول باید زمینه ورته مسایده شي. زمینه دې هیڅ، یعنی 50% که چیرې ما سره میلمانه په دې باندې موافق کې، 50% د افغانستان نن د مخالفینو په لاس کې ده. تاسو هم په دې باندې قانع یاست؟ د دې معنا دا ده که چیرې دی وایي چې دغه کم انتخابات که شفاف هم نه وي تر نامشروع حکومت ښه ده، د پنځه ویشتو فیصدو رایې په اساس که چیرې یو ولس مشر وټاکل سي، آیا دا مشروعیت لري؟ آیا دا بیا د افغانستان د ټول ولس دا بیا والیان وټاکل سي؟ ولس مشر دې نه ټاکل کیږي، بیا د والي وټاکي. خو اساسي قانون باید مکمل تطبیق شي. دوم، څرګند مقررات دلته وجود نه لري، ابهام ده. مثلا د ولسمشر اول معاون وایي چې انتخابات نشي کېدلی، نړیواله ټولنه یې که همدغه وضعیت وي، نړیواله ټولنه دا تحلیل کړی ده، نړیواله ټولنه وایي که چیرې دا وضعیت په افغانستان کې جریان ولري انتخابات نشي کېدلی. او د بون په دومه ناسته کې مې دوی څخه وغوښتل چې شفافې ټول ټاکنې باید ترسره شي، چې شفافې نه وي نو څه ته وایي؟ همدا خبرې ته زه راځم. ولې ولسمشر بیا په مطبوعاتي کانفرنس کې دا اعلانوي چې انتخابات به حتماً کېږي؟ دلته یو ابهام ده. زه په خپله په حیث یو فرد افغانستان زه په دې باندې نه پوهېږم، او ولس به څنګه پوه سي؟ د حکومت او د ولس په مابین کې واټنونه زیات شوي دي. لکه تاسو چې مخکې وویل چې ولسمشر دا نه پېژني، له خپل رئیس دفتره پوښتنه کوي چې هغه په میزونو کې سکینی هغه څوک دي.
دا په دې معنی ده چې د دوی حکومت او د خلکو په منځ کې واټنونه زیات شوي دي او څه وخت چې واټن په مابین کې د حکومت او د خلکو په منځ کې راځي هلته د اضطرار حالت منځته راځي. عزیز صاحب، دغه څرګندونه چې تاسو کوئ، یعنې مخکې انجینر صاحب ویلي ځینې کارشناسانو باندې د نیوکه وکړه او هغه یې وکړو، دغه خبرې تاسو د څه دپاره کوئ؟ د دې دپاره چې دلته یو قوي نظام شتون ولري، دغه خالیګاوی وښودل شي تر څو ښې ټول ټاکنې ووینو. همیشه د ما خبرې د اصلاح دپاره دي. ګوره، یو انسان که هر څوره ښه کارونه کوي، ولې هغه څوک نه یادوي ولې که یوه غلطي وي که ټول ورته وایي چې دا غلطي دې ولې کړې ده؟ دا د حکومت وظیفه ده چې ماته سړک جوړ کړي، دا د حکومت وظیفه ده چې ماته مکتب جوړ کړي، دا د حکومت وظیفه ده چې ماته کلینک جوړ کړي. که نه جوړوي نو زه انتقاد کوم. که فساد موجود وي نو زه وایم چې فساد موجود ده. خلک دلته په فساد په اساس د اداري فساد په باره کې ډېر بحثونه کېږي، ولې تر ټولو ستره ستونزه چې په افغانستان کې موجوده ده هغه سیاسي فساد ده، او سیاسي فساد بالکل یو مافیایي شکل اختیار کړی ده. یعنی زه به تاسو ته مخکې مې دا وویل چې څرګند مقررات ځکه نشته چې د وزارتونو هغه ساحې د کار ډېرې محدودې دي. او کوم وخت چې ته کوم یو موضوع وزارت راوړي، هغه وایي چې وروره دا خو د ما مربوط ده، او هغه دا د پلاني وزارت مربوط ده. د دې معنی دا ده چې څرګند مقررات وجود نه لري، او هغه موضوع په میاشتو میاشتو پاتې سي اخر حل نشي. ډېره مننه کوم عزیز صاحب چې د زګزي صاحب وخت ونیسه. تاسو ته راځو که دغه باندې اوس بحث وکړو چې تر کومه ده پورې دغه زمینه دې ته برابره ده. مخکې پکتیکا ولایت مثال ورکړو، د غزني ولایت مثال ورکړو، لوی خندار ته کرا شو، تېرو ټاکنو ته هم په کتو سره، او د دې تر څنګ هغه کومه زمینه دي هغه مخکې باید ټاکنو لپاره مثلا د امنیت شتون دی، او هغلته د خلکو عامه پوهاوي کچه لوړول دي چې باید ولسمشر ټاکنو کې څه ډول دوی باید ګډون وکړي ونه کړي. یو دې تر څنګ بیا د ولسمشر دغه ډول قاطع پرېکړه چې باید که هر ډول وي دغه ټول ټاکنې به ترسره کېږي، ولسمشر لومړی مرستیال بیا وایي که چې امنیتي وضعیت که چېرته همدغه رقم دوام وکړي د ولسمشر ټاکنې امکان نه لري. او مخکې هم داسې ګزارشونه هم خپاره شوي دي چې ولسمشر او د شته ټیم غواړي چې دلته یو ډول صدارتي نظام رامنځته کړي چې بېرته به لومړی معاون به هغه به د افغانستان ولسمشر وي، ولسمشر به صدراعظم وي، او بیا به یو څو کاله نور هم دلته په واک کې دوی پاتې کېږي. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټول سره مخه د تلویزیون ټول لیدونکو سلام پرانی کولو سره خروټ صاحب او عزیز صاحب ته نیک لوی احترامات. یقینا دې ښه بحث وکړي. زه هم اشاره ورته کوم، اول بحث په انتخابات لکه څنګه چې رئیس جمهور پرون په خبري کانفرنس کې وویل، اوس څنګه چې تاسو سوال وکړي، یقینا د اول انتخابات څخه بغیر چې خلک راووته یا د پارلمان اول انتخابات یا د ریاست جمهوري د هغه بعد بیا زموږ انتخابات د مشکلاتو سره مخامخ و، خلک نه راووتلي. او ستاسو پر دا مې زموږ ویلي چې پاکې درغلي دي، پاکې نظامي چارواکي دخیل لري، او پاکې هغه رقم انتخابات نه ایسوي لکه څنګه چې اشاره ورته وسوه چې قانوني اساسي کم انتخابات راغلي. بهر حال در پرون د پورې د افغانستان خلکو یا بعض مخالفینو یا موږ دا تشویش درلوده چې داسې معلومېږي چې رئیس جمهور انتخابات نه کوي یا لویه جرګه راغواړي. کله چې پرون رئیس صاحب جمهور د انتخابات خبره وکړه، زه فکر کوم دا به موږ په نیک پال ونیسو. او د افغانستان حالات چې کوم د 50 کاله مخکې یا دروسه درسته ده، مخالفینو چرکی عملې زیاتې شوي دي، به خلک د تشویش سره مخامخ شوي دي. خو اول که کندار کو که کوم هغه ولسوالۍ چې مخکې د طالبانو په لاس کې وي، کوم هغه اطراف چې وه، دغه ځای سه اوس طالبان د مختلفو عملیاتو په زیریه شاته تللي، درست چرکي حملې و بمانو انتحاري حملې دا شان شته. خو د حکومت د امنیت ساحه پراخه شوې ده. بل د رئیس صاحب جمهور خبرې چې پرون ما وویل، زه فکر کوم رئیس صاحب جمهور اوس یوولس کاله بعد په دې پوه شوی دی چې د افغانستان وطن به افغانان جوړوي، خارجیان موږ دا وطن نشي را جوړولی. او د دې په وروسته هم موږ هم انتقاد کوئ که څه هم حکومت دې سره څه شریک و، او رئیس جمهور هم دا انتقاد کوئ چې قراردادونه چا جوړل، په هغه کې درغلي څونه وسوه. زموږ معلومات دا و چې قراردادونه ما خلکو ته خارجیان دخوا ورکول شول چې یا دې پاسپورټونه درلوده یا دې سره استخباراتي معلومات درلوده. د ده زیاتره خبرې پرون ما چې کوم د هغه څه برداشت واخیستې، دې ویل چې خارجیان ور مخکې د خارجیان د څو ټکو ته اشاره وکړه. د پرون وویل چې کومه بودجه په انتخاباتو کې مصرف شوه، د افغانانو ته کابل د کابل نه وه، دا ډېره وه. یعنې خارجیان ولې دونه مصرف وکړي؟ دومره خبره دا وویل چې خارجیانو په مخکې انتخاباتو کې مداخله درلوده، باید انتخابات که دا لپاره مداخله ونه لري. مخکې انتخابات کې چې د اشاره وکړه چې خارجیانو مداخله درلوده، دا یې ویلي دي په تېرو ناستو کې ولسمشر ویلي چې هغلته دوی غوښتل چې لاسپوڅ کس چې د دوی په خوښه باندې وي افغانستان کې واک ته ورسوي، چې وروسته بیا د خبرو څخه هدف څه دی؟ خو وروسته خو چې څوک واک ته ورسېد خپله ما درته وویل چې هغه مخکې خبرو ته به اشاره نه کوو. مخکې زموږ په انتخاباتو کې د رئیس جمهور مخالفه موږ هم پر دا مېز ویلي وه، نو که چېرې لاسونه کړې وه خو هم د یوګړې دپاره ته رئیس جمهور اعلان شو، بل څوک نه چلو. اوس به هغه ته نه ګورو. دومه خبره د لومړي مرستیال خبره تاسو وکړل چې هغه یو څه وایي دی، بل
متاسفانه زموږ حکومت چې دی هغه د یو جوړجاړي پر اساس یو مسلحتي حکومت دی که په چا کې صحیح که نه وي موږ دا ویل دی چې اماده ته ستا یوه چوکۍ محمده ستا بل چوکۍ صرف هغه خلکو ته امکانات ورکړی دي په هغه خلکو کې سوه کسان د وزیرانو په شورا کې او په مختلف ځایو کې د دې نظریات سره مختلف دي خو کوم معلومات چې زه لرم رئیس صاحب جمیر اوس په دې لټه کې دی او خدای دې وکړي چې دا رښتیا یې چې دی قدرت پر خپل وخت سپاري هم د هغه معاون اول چې اوس دی تر کومه ځای زه معلومات لرم د هغه معاون اول به چې بیا هم رئیس صاحب جمیر څوک کاندید ورکوي هم بیا د هغه معاون اول یا هم د خلي صاحب یا به د خلي صاحب بل څوک ورکوي او رئیس صاحب جمیر هم په دې کوشش کې دی چې د آینده لپاره کوم د بن ټیم د داسې چې کوم وزیران یا باید د کابینې خلک یا والیان ناراضه شوي دي یا کوم سیاسي اعضاو داسې ناراضه شوي دي هغه بېرته سره راټول کړي او د انتخاباتو ولاړ زه د رئیس صاحب جمهور د پرون د خبرو د دې سم شاید زما نظریات سم مخالف وي خو زه ملاتړ په دې کوم چې د افغانستان خلک باید مرسته وکړي انتخابات راوځي یو شی دی اڅکزای صاحب مثلا د دوه ځلې د ولسمشرۍ ټول ټاکنې ترسره شوې دوه ځلې د ولسي جرګې ټول ټاکنې ترسره شوې په ډېرو سختو شرایطو کې خلک ولاړ لاغ هلته د صندوق رایه کې دوی خپله رایه وکاروله د ولسمشرۍ ټول ټاکنو کې د ولسي جرګې هم خو وروسته هغه توقع چې د دوی د افغان حکومت څخه درلود هغه چارواکو ته چې دوی رایه ورکوي او ولسمشرۍ په ټول ټاکنې کې خو څه فکر کوي چې تر کومه ځایه پورې هغه وختنې د دوی اقلا یو ډېر پسې دوی هغه وختنې زه په دې باور یم په انتخاباتو کې چې د کوم کاندید سره زه ملګری وم د کندهار هغه خلک شاهدان دي چې دغه صندوقان بیخي خالص وو هغه رایو ته ولګېته وویل څه چې یوه رایه ولاکه یوسي زه خپله چې تا ته ناست یم زما 4500 رایې وې په کندهار کې سم دم هلته چارواکي ورته کښېناستله چې ولاکه راسه ولاړ شي دا مهمه نه ده چې زه نه راغلم یا هغه زما کاندید په ریاست جمهوري کامیاب نه شو مهمه دا ده چې انتخابات وشي خیر ده که څو کسان تاوان رسېږي اوس که چېرې رئیس صاحب جمهور ووایي چې اضطراري حالات یې لویه جرګه راغواړي انتخابات نشته د هغه موږ به یې پر دغه میز به بیا انتقادونه کوو او بیا به وایي چې دا دیکتاتوري ده دې ښه پوهېږو چې قانون اساسي کوم انتخابات هغه انتخابات نه شي کېدای په دې ښه پوهېږو چې دا انتخابات به کمې ولري او که ګسره انتخابات ونه کړو دغه زه فکر کوم دغه ښه ده چې موږ انتخابات ولاړ شو او زه په دې باور یم چې د امنیت صاحب راخه سوې او زموږ افغانستان خلک بیا په ځان دا باور ولري انتخابات جرا وځي په صندوق خان دی ودرې زموږ سیاسي عذاب ډېر سوي دي هغه بیا په دې کوشش وکړي چې روس موږ وایي چې رئیس صاحب جمهور یا ته غلط وایي انتخابات نه دي انتخابات مکو بیا به هم دغه موږ انتخابات وکړو وخت شتون لري یعنی ډېر وخت د ولسمشر ټاکنو پورې موږ لرو خو دا زمينه باید داخله نه زمينه ورته مساعده شي تر څو خلک لاړ شي او د خپل خوښې کاندید ته رایه وکاروي چې دا زمينه په دغه وخت کې هغه شي کنه برابر شي موږ چې معلومات لرو د دنیا سي انتخابات کې ګور هر څوک دا کوشش کوي چې خپل کاندید راولي یا په درغلی یا په شایو بعد دا خلک د دوام کارام به شاید ملګری به شاید سره هم نظر سي ټول انتخابات ټول رول د خلکو په لاس کې دي که خلک انتخابات راوړل پر مرکزو ودرل کوم سیاسي عذاب چي دي هغه دا تر وکړ خپل خلک ور مرکزو ودرل خپل رائے واچول او درغه وخت د صندوق پر یو ځای سوچ یو نامات رسیدل مثلا یا کوم مرکز ته رسیدل زما دا باور دی چې انتخابات کې او کله خلک راوونوځي بل دغه ملک وسله کده زموږ ملک متاسبانه چې د دیش کال د 15 کال رئیس ودی کې جنگ دی جګړې دي انتحاریان دي او ګمان دي په دغه ملک کې نو اوس موږ د انتخاباتو غواړو لکه د امریکا یا د هندوستان دا به مشکل وي زه تا ته باور در کوم د پارلمان دومره دوره انتخابات چې کېدله نو موږ ته ټریلنګ راکول کېدی یو موسسه وله د پارلمان کې نو هغه زه فکر کوم د هغه موسسه د بوش ته ګونده خواه دیموکراتان د ګونده خواه جمهوریت ګونده خواه دی ویل چې د اوباما د پاره دغه لارې دغه رای استعمال شو چې خلک بیخي په درو کې په کبرو کې پراته یعنی په امریکا کې لا دا مشکلات شته په افغانستان کې به څنګه دی بهرال زه بیا ول خپل خبر تر ازم در نه انتخاباتو زموږ د پاره انتخابات ډیر ضروري دی باید انتخاباتو یو بل څه مثلا تاسو شرکو سید په دې باندې د افغان حکومت او د سیاسي ګوندونو تر سره سلا شي سید په ټاکلي وخت په ټاکنې تر سره کیږي په امنیتي وضعیت هم په کتو سره خو یو څه دلته قاعد ټاکل شوی دی مثلا د ټاکنو لګښت چې هغه نړیوال ټول نور کې تر کومه ځای پورې هلته د بوم په دوه ناسته کې په دې باندې هغه وشو چې د بوم په دوه ناسته کې دا د ولسمشر څخه غوښتل شو د افغان حکومت څخه چې دوی باید شفاف ټول ټاکنې تر سره کړي چې شفاف ټول ټاکنې تر سره نشي زمينه نه برابر لګښت نه ور کوي دا به تر کومه ځای پورې لسته اول خدای لګښت دی زه دا باور لرم چې اوس په 0 میلیونه ډالر یعنی په میلیارډو ډالر مش خپل خزانه کې لرو هغه افغانستان نه دی دوم زه د دې شاهد یم چې وړم ورځ صرف د شاروالۍ د کابل د څلور دروازو قرارداد په 1.5 میلیارد افغانۍ چا واخیستې موږ ګمرکات لرو زموږ معدنه دي که ښه دي که بد زه ورسره موافق نه یم کوم معدن زموږ دا په لس روپۍ راخیږي
خارجان دغه وسل جوړي یو بل استون زل روی داری فساد د څلور دروازو ته تاسو اشاره وکړه زه سم ما تحقیق پرونه په داړه باندې نیولې و د څلور دروازو ته ځولارم د سوټي په زور غلطه پیسې د موټر دروازو پورې بده کې اختلاس په دې پوینه شم از زه سم چې دا پیسې څوک اخلي بیا ورسته ویل چې چارواکي د څلور دروازې په اجاره اخیستي تاسو په میس کې تاسو په میس کې دروازې نه مخ کې چې بختیار صاحب او الته پرداري په سات باسو درې مورید ما زینت تکراروم ما پر باسو کې چې یو د څلور دروازې وي دا د لس کالو سه یو لس کال سه چا په لاس کې خوشبختانه چې وړ مورز د اول ځل لپاره د طلبي ته اعلان شوه او په دو طلبي کې یو نیم میلیارد تقریبا څه کم یو اشاره یو میلیارد څلور سوه یا در نیم سوه میلیون افغانۍ باندې مثلا دغه ورکړو داسې نور عواید موږ لرو او دغه د انتخاباتو پیسې لرو بل جهاني ټولنه دلته راغلې ده موږ ستراتیجیک تړون د دنیا سره لرو دلته ملل متحد سه او د امریکې د وزارت خارجه د معاون زما خیر څلور پنځه ورځې مخکې ما واورېدل چې د افغانستان د انتخاباتو مصرف موږ کوو هغه دنیا زموږ سره مرسته کوي کینه وکړم په موږ کې دا توانسته مهمه دا ده چې دلته افغانان یولس کاله بعد پر دې فکر وکړي چې دا وطن زموږ دی د جهاني ټولنې سره څنګ به څنګ نه د غلامۍ په طریقه باندې او نه داسې بې حسابو کتاب لکه درننه پورې چې ولاړو ولسمشرې که کابینه که د افغانستان نور سیاسي د هغو سره پر حساب کتاب باندې چې درسته ته راغلی وي زموږ د وطن څخه تاسو ته تاوان رسېدلی و د آینده دپاره بیا نه رسېږي یولس کالو کې م دغه وعده ورکوي چې افغانستان زموږ د خپل افغانان به جوړوي نړیوال ټولنه موږ ته نه جوړوي خو څه شول هغه وعده یعنې خلک اوس داسې شوي دي چې د چا اوس په وعده باندې دوی ډېری خلک اوس باور نه کوي چې دا وعده څه پوښتنه ده مخالفه د لس کاله زوم بله کچیر اوس بیا دغه مخالفت نورم دوام سوار کړو ته چې مش دا امید لرو چې دی بزان اصلاح کی تاسو او داخله کې پر مش شاهدان مش چې نه ورنه ول سم چر کرزیس نه د ادارې سره مګر دا ته امید لرو چې کلی څوک خبره کوي هغه ته بدره وخت د شپږ نظر ګور د سوچ عمل کیږي او ډیر مننه کوم څنګه سر ناس په تاسو فکر کوي ولسمه دا ډول سرګندونه او د څه حساب خبرتون په کتو سره څومره د باور فضا رامنځته کولای شي یعنی هغه څه چې خلک وایي چې د باور فضا شتون لري هغه کوم باور فضا شتون درلود هغه هم د ځینو لامل له امله نور د منځ تللی ده دا سرګندونه تر کومه ځایه په باور فضا ته یو ښه زمینه ده او باور فضا رامنځته کیدای شي اګوري ساده صاحب نن سبا چې موږ تاسو انتخابات باندې غږیږو دا عجله یا په داسې قاطعیت چې غږیږو داسې نه ده چې ولسمشر پرون اعلان وکړه چې نامشروع رئیس جمهور نه دغه نیمګړی انتخابات ښه ده او سبا موږ انتخابات ته ځو سبا موږ نه ځو کال نه زیات وخت لرو په دې کال نه زیات وخت کې دغه میزونه چې تاسو دره وایي خدای تاسو ته اجرونه درکړي دا ورونه چې نظریات ورکوي د خدای د دین ته اجرونه ورکوي دا لاره ښیي حکومت ته لاره ښیي په طور مثال زه وایم من ته دوه کاله مخکې را په دې خوا اعلان شوی چې د تذکري کمپیوټري درته تذکري جوړوو ده برېښنایي تذکري او کمپیوټري تذکري دغه تذکري ولې نه جوړېږي دا خو کوم بم اټوم نه ده دا خو کوم بل داسې مغلق ریاضي فرمول نه ده خو ټول وسایل تجهیزات راغلي دي لګښت هم پرې راغلی په زمین کې د تجهیزات هم اماده دي فقط احمد محمود ته وایي خپلې پخوانۍ تذکري راوړي د ګوتې نښه یې اخلي او تذکره ورته ایښل کېږي یو چې دغه تذکره وویشل شي زه فکر کوم در غلیل منځ ځي او کیدای شي چې مثلا شفافیت په انتخاباتو کې وسي دوم مسله دا چې حکومت ډیر موقع لري کوای شي چې قطاعات او خپل جزتامونه په مختلفو ساحو کې فعال کی او هغه بکفایت مسؤلین دي چې دته غلط راپورونه ورکوي د محلي ارګانونو مسؤلین تاسو ته ښیم مثلا کمربوته ولسوال ده کمربوته مثلا والی ده غلط راپورونه رئیس جمهور ته ورکوي هغه دې باید تفکیک شي سم سړی ده توظیف شي سم واقعیت خپل دي وضعیت ورته تشریح کړي په دور مثال اوس بادغیس کې واقع کیږي او فلم موږ تلویزیون کې ګورو او تاسو تلویزیون د برکت یې ګورو بیا حکومت خبریږي بیا حکومت وایي څنګه چل ده دا یې ولې دره وهلی وایي دا داسې ښه ته چې هلته حاکم وي د محلي ارګانونو نماینده وي یا ولسوال یا والی وي ولې دا دره وهل سو نو ته ولې حکومت ته غلط راپور ورکوي یا مثلا په غزنی کې از قیاس په هر ولایت کې چې بعضې داسې واقعات کیږي یا په پروان کې چې اوسو نو دا په دې مفهوم دی چې موږ هغه ضعیف اشخاص افراد چې په راز دغه کې لرو دا باید چینج کړي په دې ټولې وخت کې مثلا دغه موضوع ته د څنګه تذکرو ویشنه ته چې دغه یو هغه لاره ده چې د درغلۍ مخنیوی په کیږي خو څومره فکر کوئ چې دغه تر کومه ځایه پورې یعنی دغسې قصدي ډول سره دغه پروسه ځنډېږي تر څو پر کې دغه ډول درغلۍ ترسره ساده صاحب که بحث نه خارج نه سو زه د مسلې په هکله غواړم بل خپل سترګو لیدلو حال وایم چهارشنبې پورې زده که سینمای پامیر ته د تقاعد ریاست ته تللی وم د چایو مشکل و خدای ست هلته ولاړو ما یو خزه زما مخ ته ودرې سمیسی وکړې وایي خروټی صاحب زه تاسو مراکب تلویزیون کې اورم عیف د ما چې د افغانستان تابع یم شرم ما ته ده چې ما ولې خیریت ده وایي ته وګوره د دو روپۍ سړی ما توهینیي توهین تاخیر یو میاشت کېږي راغلی یم زما د تقاعد کار نه جوړ نهغه کېږي یو رقم ده همام غوندې بیروبار ده بل چې عملا ما ولیده اوس د دې لار دفع کول ډېر اسانه ده
دغه کارتونه کمپیوټری کیږي د تقاعد کارتونه سړی زی خپل کارت بانک ته ورکوي خپل روپۍ اخلي اما بعضی لاسونه دلته دي چې دغه ګډوډي اچولی چې خپل ګټې ته پورته کوي ور نه مثلا زما کار دوه ورځې چې تاسو درېیم ګڼه مجبورېږم څو روپۍ ورکړم خپل کار خلاص کړم اوزالقیاس دا خو په دغه بخش کې سو چې دا زما وظیفه و چې دا خور چې ما ته وزړې په زړه سپراته یعنی زه خپله ډېر متاثر شوم چې وایي حیف دیدی چې د افغانستان تابع یم زه وایي دا حالت ته وګورئ کار میټالی کې خیر توهین ته وګورئ تاسې او واقعا هلته انسانان توهین کېده هغه انسان چې خپل عمر د افغانستان خدمت کې تیر کړی تقاعد یې کړی په سپینه ګیره راغلی یا ښځه یا نارینه خپل تقاعد پسې دی یو مامور په واسطه یا یو وجیر په واسطه چې حیثیت او آبرو هم وجود نه لري په دې چې هغه چې چانه 500 روپۍ رشوت واخلي هغه نو حیثیت آبرو لري د هغه په واسطه توهین کېږي تحقیر کېږي په هر حال دا بس نه خارج نه شو دو مسله وګورئ موږ کال نه زیات وخت لرو ټول ټاکنو په ارتباط چې موږ کوی سو دا کمیسیون د مستقل انتخابات دا داسې نه ده چې یوازې ټول ټاکنو په وخت کې معاش اخلي دوی دا مکمل خپل کال دغه یولس میاشتې د کال دوی ویده دي دوی باید خوب ونه کړي دوی باید عامه پوهاوی په سیمو کې شروع کړي خلک ته باید عامه پوهاوی ورکړي داسې خلک آماده کړي که چیرې دلته مثلا حکومت حاکم نه وي مخالفین حاکم اوسي تاسې خپل رای ورکړي ملا امام دې باید خلک ته ووایي چې دغه رای ورکول چې موږ ورکوو موږ رئیس جمهور ټاکو خی بسم الله تاسې خپل رئیس جمهور دیت کې چې موږ ورته رای ورکو یعنی دغه عامه پوهاوی د کمیسیون وظیفه ده په دې ډول غیر ډالري ماشونه اخلي زمن کې آیا داسې محلات دوی په نظر کې نیولی ده چې څو زره مرکزونه دي او یا زره یا دو یا زره مرکزونه دي د رایدهي د کلو په حساب دوی هلته آمادګیګانې نیولي دي دا خو په یوه شپه یوه ورځ کې نه کي یا یو میاشت چې پاسه دوی بیا منډې شروع کړي یعنی اوس سر له اوس نه ګورئ دغه هغه مشکلات دي چې ما جمهور رئیس ډېرې ښه مسلې ته اشاره وکړه ټولو ته ارتباطي هم ورکړه چې وروره که چیرې انتخابات کوئ اوکی که نه زه خو یو ورځ نور اضافه قبل کوم ګویا ریاست جمهوری ته ادامه نه ورکوم نامشروع ریاست جمهوری نه وای دا نیمګړ انتخابات خدای یعنی نیمګړتیا انتخابات په نیمګړتیا نه کو راځي ملای ملا وټړي چې موږ انتخابات وکړو یعنی واقعي انتخابات ته ورسو درې اساسي مشکل چې دا ده چې ګورې د شفافیت تضمینولو لپاره د وزیران و شورا یو نظر ورکړل چې پخوانی کارتونه با تصفیه سي یا نور کارتونه ورنویستل سي دا کار ګوري دا موضوع زما په نظر دین باید د وزیران محترم شورا ویلی و چې هغه کمیټه چې توظیف ته د تذکرو په حق نظر ته زره تذکرې دي جوړ کړي وخت ورته وټاکي یو میاشت دوه میاشتې یعنی که دوی صلاحیت نشته د دوی هغه نشته زه دغه د میز افرادو باندې دومره اعتماد لرم چې دوی خو درې کسانو ته وظیفه ورکړل سي دغه تذکرې په یو میاشت کې درته جوړوي تاسو توضیح کوي په دې زه خو قلم کاغذ نه اخلم تذکرې نه کوم کمپیوټر نه متخصص دغه ستونزو دپاره د هغه څه ولسمشر هم څو ولې داسې وعدې وکړې مثلا د دواړو خونو د ولس جرګې مشران جرګې درې وړو خونو د دولت درې وړو قوو سره په ناسته کې ویلي چې وروسته هېڅ ښه مصلحتي نظام د مصلحتي نظام ته پام نکي او دا مصلحتونه چې روان دي د په خلاف ورس د مبارزه کې اداري فساس سره مبارزه کې خو دوه میاشتې دغه وته تر اوسه پورې ما مصلحت نظام ویل کې اوسم په مخ روان دي اداري فساد د په ځای وشي فساد په اړه باندې مبارزه وشي باید د فساد په اړه باندې سره مبارزه وکړي ځکه فساد په اړه مبارزه ده چې وخت فساد نه معلوم اوس ویل کې فاسدین مالین دي باید دغه په اړه باندې وګوري دغه چې دغه نیو کې تاسو کوي موږ هم کوو خپل زمنګ جواد مام جمهور رئیس هم کوي اکثر وزیر صاحبان هم کوي حتی جالب دا ده چې زمنګ معزز جهادي رهبران هم دا نیو کوس کوي در حال چې ز پټوینان تاسو هم چیرې چې والی ته انکیږي چیرې ته شاروال د کابل ته انکیږي شیر ول چې کوم وزیر ته انکیږي دغه جهادي معزز و مشان سره مشوره کوي نو دوی هم اوس زارنالګي کوي خو زه وایم مشران تاسو خو دغه سي خلک مټو کوي چې سبب دي چې روس دغه سي مونږ تاسو مختوري ټول دنیا ته مختوري استو خپل ملت ته مختوري استو هیڅ خبر نو بینان راځو خپل اصلي بس خبرې مونږ دي دا سګزای صاحب محترم جناب عزیز صاحب چې اشاره وکړل تر هغه پورې چې زمينه درسته مساعد نه سي انتخابات انتخابات په مفهوم واقعي نه ده هغه فقط یو نمزکی لوبي دی هغه د ادم شفافیت لپاره زمينه مساعده ول او هغه چا چې مخله مخي ور باندې فیصله سوی دی هغه راولل په مقام ریاست جمهوریت کې ونیده نو بینان باید انتخابات لپاره اول زمينه مساعده سي عمده اساسي مشکل زمون امنیتی مشکل ده نور مشکل زمون خپل لاس کړه او امنیتی مشکل هم زمون خپل لاس کړه په دې دسه نه ده چې مونږ د بل امسا امسا سم ته دوه تر اسم کال پورې بشپړی یو ټول امنیت چارې افغان امنیت وکړو په لاس خیر سي دسه مشکل اساسي مشکل فعلا مونږ سره مونږ باندې نسته چې خارجي تیاری راځي په مونږ بمبارد کوي او مونږ انتخابات نه پریدي خو زما ورونه دي ناراضه دي خپل ناراض ورونه سره کینو خبرو کې چې په چی و ناراضه راځه هغه په خلاو کې انتخابات کې درس سم ونیسي یعنی مونږ وخت ډیر لرو د انتخابات دایره ول لپاره فقط باید او زمينه ورته مسئله سي اسوک چې بیکاره ده چوکي بند چوري دي روابط او دي هغه سنتي قومي تنظیمي مسئله په اساس هغه چنج کې هغه اصلي کسالي ته د کاره حل کار وسو ای
عزیز صاحب که دغه تراش چې مثلا همیشه مخکې نرس اشاره وکړه چې ولسمشر دغه یو ډول احساساتي موقف نیونه وه، خو دویم ګام تاسو څه فکر کوئ چې لیدې نه وروسته به همیشه مثلا ډېری ځای کې ولسمشر کله چې داسې یو احساساتي موقف نیولی یا دا ډول خبرې ترسره شوي دي وروسته بیا یو څه نرموالی په هغه کې راغلی یا هغه بل څه شوي دي؟ مثلا د دویم ځل لپاره د ولسي جرګې ټول ټاکنو کې کله چې کمیسیون جوړ شو، کمیسیون بیا ویلي چې باید دغه وروستۍ پرېکړه به نهایي پرېکړه وي، کمیسیون وروستۍ نهایي پرېکړه وکړه، بیا هغه هم عملي نه شوه او بل څه وشول. تاسو څه فکر کوئ دویم ګام ته تاسو په کومه سترګه ګورئ؟ ما په نظر فعلا ټینګو اصلاحاتو ته اشد ضرورت ده. د ولسمشر دا خبره خدای دې وکړي چې عملي سي، او موږ د دې خبرې د عملي کېدو په امید یو. ولې د عملي کېدو دپاره موږ یو ښه فرصت اوس لرو د دې دپاره د اصلاحات په واقعي ډول باندې رامنځته سي. داسې نه لکه 15 نمبر فرمان یې صادر کړو چې اصلاحات رامنځته سي. پرون مې وزیرانو په شورا کې واورېدل چې 50% ګزارشونه ورکړ شوي دي او هیڅ تغیر نه راغلی. یو تغیر راغی چې فساد لوړ شو، په ځای د دې چې کنټرول سي فساد لوړ شو. اصلاحات اداري پروسې رامخته کې او کار د اهلي کار ته وسپارل سي نه نور ورو دی کې هغه هر هغه څوک چې اوس هم په نوي نظام کې حاکمان دي او په آینده کې اراده لري چې هغه ریاست جمهوریت ته ودرېږي، خپل رئیسان، خپل والیان، خپل معاونان ورور لدی چې اصلاحات اداري ته معرفي کوي او خالد ریفورم په تشریفاتي پروسه پر مخ باندې بیای مقرري د ماسترانو او د دکتورا چې څوک لري د هغې دپاره ځوانانو دپاره د کار د موندنې یو پروسه رئیس جمهور اعلان کاو. 400 ځوانان په افغانستان کې پیدا شو چې ماستران او دکتورا یې لرې درلودې. څو وخت بعد ترور په اصلاحات اداري په انسټیټیوټ کې یو جلسه دایره سو وایي تاسې فرمې واخئ، امتحان ورکړئ، تاسې په کامیاب مقرر بسئ. هغو غریبانو پر فرمې اخیستې دي ولې څوک سي درشا نه لري، هغه بیرته په هغه حالت باندې پاتې شوي دي. وزیر صاحب ولاړو، یو ولایت ته سفر وکړل، پلانۍ ولسوالۍ څخه یې ولیدل، 15 نمبر فرمان تطبیق شو. یعنی تر اوسه پورې ما د یو وزیر له خولې دا نه واورېدل چې زه ولایت ته ولاړم، د 15 نمبر فرمان دغه موارد مې هلته بررسي کړو، په دې نتیجه ورسېدم دغه نواقص او دغه اصلاحات رالو. وایي بالکل آرامي د اداره برحاله ده، امن امان د خیر و خیریت، او رئیس جمهور د غلط راپور نه ورکوي. د ما غوښتنه له جلات ماب جمهور رئیس څخه دا ده چې د نیشنل ډایلاګ دپاره د زمینه مساعده کړي، او په دې کې چې هغه سیاسي کارپوهان چې رئیس صاحب جمهور پرون په خبرو کې تهدیدول، هغه دې یوه برخه کې واوسي او په خپله باندې د دولتي چارواکو نمایندګان په هغه کې وي، په هغه کې د سیمه ییز مشران راوغوښتل سي، د سیاسي احزابو رهبران دې راوغوښتل سي. هر هغه حزب او هر هغه څوک چې د ولس د ولسته له دې حالته د نجات لپاره کومه ستراتیژي یا کومه برنامه لري، هغه دې شریک سي، او له دې چې یو منسجمه او مثبته طرحه جوړه سي، او دا د حکومت وظیفه ورکړل شي چې دا تطبیق کړي. نن جلات ماب جمهور رئیس په خپله د افغانستان جمهور رئیس ته اول نفر د دې هېواد ته، او انتخاباتو دپاره موږ یو ډېر ښه فرصت لرو. نو که دی په دې قدرت کې اصلاحات نشي راوستلی، آینده امیدواري بیا نشي کېدلی. او که چیرې زه د جناب وکیل صاحب خبرې ته راځم چې ده وویل چې خیر که هر څرنګه حالات وي بیا دې هم انتخابات وشي، نو بیا هغې ته خو انتخابات ویل کېدلی نه شي. په څه حالت کې ته انتخابات وشي؟ خدای مکی مازمې نشته څه وکړو؟ وایي مکی مازمې ته مزه دوبۍ ته ولاړ شه حج دې وشي، دا خو نشي کېدلی. د انتخاباتو معنا دا ده چې د ولس فرد فرد په هغې کې حصه واخلي، او ولس فرد فرد د هر کاندید په برنامه او په پروګرام باندې خبر سي. پرون ما د اوباما مناظره لیدله، 50 میلیونه امریکایانو هغه ولیدله. له ټولو پروګرامونو، اقتصادي، سیاسي، ټولنیزو او د خارجه پالیسي په اساس باندې، د اقتصاد په اړه باندې فرد فرد ته معلومات ورکړل شوی ده. ولې زما ولس اګه روسنه ده مشکل چې ته دی عزیز صاحب، هغه ته چجمنه کیږي بیا هغه د عمل جواب راغستل کیږي، کنه دل تجمنه کیږي خو عمل جواب راغستل. جناب وکیل صاحب، له یو خبرې سره موافقم چې دول چې دغه حکومت مصلحتي حکومت راغلی ده، او هیڅ څوک په دې باور باندې په دې باور نه دی چې زبر دی افغانستان کې پاتې کیږي. جمهور رئیس پرونی وړ ډیره خبره وکړه چې ماته خارجیان وایي چې ته کبیال ورسته لري ریاست جمهوریت چیرته غواړي چې خپل ځوان ته ادامه ورکړي، او زه ورته وایم چې په افغانستان کې. نو ډېره ښه خبره وه، خدای دې همداسې وکړي. ولې که چیرې همدغه ټیم حاکم وي،
همدغه وضعیت وی په افغانستان کې به بیا زه مشخص ادرس پولی چرخی وښیم. مشخص ادرس په پولی چرخی وي. نن تاسو وګورئ چې د ډیورنډ د کرښې موضوعات، د کونړ موضوعات وګورئ، پانانوي لوی جرګه کې موږ ولیدل امریکا سره د ستراتیژیک تړون په اساس باندې یو لوی جرګه راوغوښتل سوه، تړون وسو، مشورتي جرګه، مشورتي جرګه وه. ولې نن په کونړ باندې کوم حالت ته او د امریکا موقف په هغې کیسه ده؟ یعنی دا عملي جنبه لري او که نه؟ بل د ډیورنډ کرښه زله زه یو شکایت لرم له دې او بښنه غواړم د تړون کې چې هغه را نه شي، هغه ویل کې اعلامیه ده، ځکه هغه تړون نه شي کېدی، هغه هلته الزامي شکل نه لري که امریکا وغواړي هغه څه باندې چې افغان حکومت سره یې لاسلیک کړي دي، دوی دی ته ژمن نه دي چې حتما باید هماغه ترسره کړي. زه دې ته راځم، د ډیورنډ د کرښې موضوع تاسې وګورئ چې زه په خپله باندې ګیله له خپلو افغانانو هم لرم او له حکومتي چارواکو ته وګورئ. موږ د ډیورنډ کرښه وایي وخت مو پوره شوی ده، نو خو هغه تر جهلم پورې موږ خپله هغه سیمه لرو. نن چې له کونړه، له اسلام آباد او له پېښوره یو توغندی راځي، موږ د پاکستان له خاورې راغلی دی. ما رئیس د امنیت هم وایي، ما وزیر د دفاع هم وایي، ما ولسمشر هم وایي، ما سیاسي کارپوه هم وایي. نو خو ته په خپله باندې منې چې دا د پاکستان خاوره ده، تا خو په خپله باندې منلې ده، خو ته په خپله وایي چې پاکستان له خاورې په موږ باندې راکټي بریدونه کېږي. او حال دا چې هغه په ډیورنډ په مایده کې هغه خاوره د افغانستان ده، هغه د پاکستان نه ده. نو ته په خپله باندې چې تا رئیس د امنیت، وزیر د دفاع او وزیر د داخله دا خبره کوي چې د پاکستان له خاورې په موږ باندې بریدونه کېږي، نو بیا ته دغه مشروعیت ته نه ورکوي. دویم، تاسې وګورئ، تاسې شاید انجینر صاحب، وکیل صاحب شاید کتره استنبول ډیکلریشن تاسې وګورئ. په استنبول ډیکلریشن کې د جلات ماب جمهور رئیس د افغانستان په شمول د پرویز مشرف چې هلته په هغه وخت کې ولسمشر د پاکستان و، اولینه ماده یې تاسې مطالعه کوي ټریټریل انټیګریټي باندې دې خبره کړې ده، یعنی ځمکنۍ بشپړتیا او محافظت سرحدونو باندې دې خبره کړې ده. په هغه باندې تا موافقه کړې ده او نن ته وایي ډیورنډ لاین. او ډېره مننه کوم استاب چې پر وخت کم پاتې دی. غواړو د عزیز صاحب نظر هم په دې موضوعاتو په اړه باندې واخلو. عزیز صاحب، تاسو فکر کوئ موضوعات ته چې عزیز صاحب اشاره وکړه، ده ویلې چې مثلا دلته په افغانستان کې ډېر ښه نظریات د ورکړل د افغان حکومت دپاره او د راتلونکي ټول ټاکنو دپاره، دغه زمینه باید څه ډول مساعده کېدای شي او ولسمشر باید څه ډول اصلاحات راولي؟ خو دغه نظریات څو کاله کېږي چې موږ او تاسو هم دغه نظریه په دغه میزونو کې دغه خطر ورکوو چې دلته نظام کې اصلاحات راشي، د اصلاحاتو په خاطر باندې، خو بیا هم تر اوسه پورې د عملي بڼه نه ده غوره کړې. ستونزه تاسو څه کې وینئ؟ زه فکر کوم د افغانستان خلک او تاسو شاهدان یاست چې لس کاله، یوولس کاله کېږي په دغه میزو دا خبرې کارپوهان کوي، موږ هم دغه کړي دي. او زمر د ناکامۍ اول دلیل هم دا و چې نو تی ول د رښتیا وایس او دا رښتیا د افغانستان خلکو سره زمر دا وعده ستاسو سره زمر رښتیا و موږ وایو. دا حقیقت چې باید کاري کار سپارل شوی، دا حقیقت چې باید چورو اداري په سات لیر شوی، دا حقیقت چې باید افغانستان د دې 15 دېش کالو بعد چې خپل وطن خوندان سو او دلته دریو ځای پورې د بیان ازادي را لایو، دلته انتخابات را لایو، دلته نور دا رقم خبرې چې خپل سره نویش وټاکي، باید دا څه سی وچ لکه څنګه چې موږ غواړو نو وسول دا اوس لکه څنګه چې عزیز صاحب ولزما مخکې هدف هم دا و تر نه انتخابات، نو انتخابات شې کم دوه انتخابات تیر وسول او پای کم کمی و در ټولو غټه ضربه مایل دلی چې مخکې ما مثال درک چې یو د پارلمان انتخابات او یو د موږ نه غواړو چې مثلا هغه انتخابات باید کوشش ټول خلک دا وکړي. موږ شکر درنیم لکه سلولک په شاوخوا کې ملي اردو پولیس لرو، امنیت لرو، خپل د افغانستان خلک په دې کې رول ادا کولای شي. نور دا کوم خبره چې د عزیز صاحب وکړي اخر جسر بالکل زما په کې مې دې کې سنوال څه تکرار وګرځو. اڅک ځای صاحب، ولسمشر څومره د مخ کې ویل چې د 2013 کال وروسته مو یو ډیر ښه حکومت بدلته شتون ولري، ډیر ښه اداره بشتون ولري، اداري فساد په پغه اداره کې نه دې تر څنګ دا وعده دی په کوم اساس باندې ورکړي؟ یعنی په دشته یو لاس کالو کې ولسمشر په دې ونه ټول دوه چي خو مخکې مر سره کړی دی او متاسفانه برته مجبور لوزر کړی دی، عمل نه دی پکړی. خو وروسته دای کوم تضمین ورکول شي؟ یعنی کله دا نیمګړی انتخابات تر سره شي، هغه ته داس څوک راځي په نیمګړی انتخابات کې معلوم دا دی چې ما د ټول شپرون خبر ما پر شنیت شپالونی خدای پاک دې وکړي. رئیس جمهور د خارجان سره د غون سترلې سوې په خاطر د افغانستان چې افغانستان کې څه کوي خدای دې وکړي د دې باندې شکار وکړي. دا انده د پاره چې کوم کاندید راځي کوم معلومات چې رئیس جمهور سیاست سلاس نه اخی، لکه عزیز صاحب چې ویل چې خارجان دته ویلي و چې ته کوم ملک ته ځې، نه دی کوم ملک ته ځې، خو د ده سپورټ به وي، دی به د افغانستان په سیاست کې خپل رول لري. زما دا امید دا دی د آینده دپاره چې د افغانستان مشران
دغه سیاست شو ول وبي ګور اس ما بر کارم او د نیمګړي انتخابات ما د دغه چې داسې یو نظام شتون ولري چې مثلا هغه ځای چې عزیز صاحب خو د چاغې تولر نشم دلته خپل سیاسي مبارزه ته ادامه ورکړي ما د بر کارمل مثال مخکمر کړی دی خدای پاک چې موږ او زموږ مشران غلط بیان نه رسي کله د افغانستان د خلکو د مشورې سره بغیر زموږ مشران په تاریخ ته چوو ګورو کو بر کارمل او کتر کې په اسلامینو یا لمانمر یا د کرزي سره د نور خلکو د افغانستان د خلکو د ادارې سره بغیر غټ غټ فیصلې کړې دي چې په خارجان پراته کې مو سوي 200 ملیون ډالر زموږ مشران اخیستې دي د افغانستان خلک په دې ناراضي او نه چاپ شته نه کړي څو کسل سره کې شرز بهر علاقه ته نه زو کله چې بر کارمل اخر شپه ته ورسېد خدای دې موږ غلطه نه رسې دا مو پر جیبانی یو زوړ روسي چپرکټو هغه سګریټ د تپاته و چې دا پمبند نه لري دواړه خواوې تمباکو نو دا به داس کول دی کانسر او سرطان اخته او ولوسانو ته دې خدای وشرم یزم څنګه وشرم څنګه در په درکم زه دا امید لرم چې ولسمشر په دې پوسوي چې موږ پر دې خلک ملک نه را جوړي ولسمشر وز دا کم ټیم چې لري دغه وساتي اداري په ساتي د منځ یو سبا وای موږ چې نه وای شته ټیم موږ دا امید لرو پښتون کې ته څنګه وای چې دا به اداري په ساتي په مبارزه وکړي والې ته مری پک دامي غټه خبره ده چې پر کور اکشن دام غټ خبره زه بیا د خبر تکراروم مجلس نه غواړم مشر په دې وطن کې ژوند غواړم دا ژوند غواړم چې دا وطن آباد وي او قضایي ارګانو کې فساد شتون نه لري یقینا ډیر مشکل دي کم د ستر محکمې دیوال چې په دې باور لرم شخصا په لوی سرنوال او کم د ستر محکمې دیوال چې په دې باور لرم په غرايم نشرمه چې مرته ور کړی دا چې په ولایتو څخه کیږي دا لوی سرنوال ته موږ ویل دي دا کازول کوزاته موږ ویل دي زه خپل د دغه 15 لښتم پرمان سمخ کې زمره تجارتي مسله موږ د غوړو کار کوو نو مجبورې ضرورت دی و به وایو زه خپل یو چاته ورلم البته یو محکمه و البته یو سند اخست کې دی د خپل نشان نو بیا زه چې راووتم ما د خوینه سو ویله پیاده را فسرا واسه و چې د تو 200 ډالر کا کار قانوني و اوس ما د غره سره ستا او غیر قانوني خو ډېر پیسې بیا زه چې ورلم خروټ صاحب غوښ په ونه زه چې ورلم نو ما ورته ویل چې زه خوانه وکیل یم مره ورته ویل چې وکیل صاحب والله بلا په یوه بوجۍ لوټو ما دغه سیټ اخیستې دي نو کې راکې کنه راکې بر مول نه ته شرم نه زل زه نه سم در کوله زه ته بم ولاړم کې کنه کې دا بل ورځ بیا دا کار کړی و شه راسته وړي شنه چې قبل یو په خوانی وکیل ته دا خبره کیږي او غم دغه چات چې شپه ورځ دلته دا سہولت مرته وي نو دا هم خلک خوران بس زه دا امید لرم چې ولسمشر اصلاحات راولي د دې اصلاحات په خاطر چې په مجرس کې کیږي موږ درېم کار سره کور ودان صاحب ژوندۍ وسه چې موږ بلنه ولا سو ته تشریف راوړو را تاسو درنه دن څخه هم یوه نړۍ مننه چې دمو زموږ سره ملتیا وکړه تر بیا هم په لومړي ربانه خدای سپارم الله مو ملشه